السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویلکم کو زما کله کوټلی ګران کی موږ تاسو ته زل بیر کله یو په دې مو کوم موږ په موږ په اجرا کې لوړو دو یو موږ ورې شوی دی ګلوب شیر زو او زپر لیجا که کا منځه شوی دی ای په هغه کې موږ مرحوم زی ورستری او جوان کاولو په خپل خو یو کا موږ سره له مرحوم زی هغه کړی دی سبب ان شاء الله کی کې په روم دې دی بجی او بندغه له اوسو جوان کړه څه په دې خبرې وو نو بس موږ ته خو دوله کونه سر بلونه دي او اسیب دي او بس دې خبره ما مجھ تدا پتہ نہ چھ لے کہ شاز ویش ہے نے جان نے چھ وہ بچہ نہ کر دے مجھ تو وہ نہیں بات کہ ابو نہ جتن گیرون وہ تو میں مت تو بیڈوری بس کر دے تو بھی کو وہ بکی جی تو کی گوری مول مکھنا بغیر دے بولا پھیر نہ نور تو دا ہوتا ہے کہ مو سے تو کا صحیح پو دین بجے سو کے راہ ہاں لگایا حاجی میران پرنس پٹھان سلامونه کوي تیمور یوسف زئی دوبه نه جوین چې سلامونه کوي خان پالمرو کې برمنګم نه جوین چې سلامونه کوي خان جی پرستیج کار دام دوا سلام کوي ډیفینټ پٹھان سلام کوي گور یوسف سلام کوي محمد سلیمان خټک پراؤڈ محمد نیکس خان امجد روب خان ناروے نہ سلام کی جوان کا عمر خٹک سلام کی شام خان شمشیر دے ارشاد خٹک تے وسیم اقبال دے رورو ملگری جوائن کی جی نعمت فاروق تے دا ٹولو تے چکم دے باسی مجھے طرف نہ ڈیڈ دو سلامونا قمر زمان مد خوشحال خان دے علی زمان دے او ټولو ته بس موږ طرف نه ډېر ډېر دوا سلامونه ان شاء الله بل نوی کلپ سره بیا زیری جو او اجازات غوړو. الله حافظ. الله پامان.